او عادل ارمان صاحب نه ډېره زیاته مننه چې دومره په مینې راوغوښتو کور یې ودان. یقین وکړئ چې په لر او بره پښتونخوا کې مې د سوات خلک ډېر زیات خوښ دي او اکثر تعلق مې هم د سوات خلکو سره دی. پښتنه خاوره مې د تنده، پښتنه خاوره مې د تنده او که د شالکوټ که د هلمنده، پښتنه خاوره مې د تنده او که د شالکوټ که د هلمنده او سوات مې پټکې تیرا لمنده او زما پښتو زما څرمنده دا نورې ژبې د لباس په شانتې دي. پښتنه خاوره مې د تنده او که د شالکوټ که د هلمند او سوات مې پټکې تیرا لمنده او زما پښتو زما څرمنده دا نورې ژبې د لباس په شانتې دي نه. او یارانه تا او د امن شپول کوي یا مې په بل چا خرڅ په تول کوي، کونډه یم غم را سره ګول کوي او ماله پردي بچي راټول کوي، زه پرې د خپلو بچو مینه ماتومه. او ظالمه بیل دې رانه رور کړ، غم دې د هر پښتون په کور کړ، داسې دې بل د نفرت اور کړ، سر که مې یو ماښام سرتور کړ، بیا به دې مور په زیارتونو ګرځوي نه. ډېره مننه ملګري فرمایش کوي یو ترنم تاسو بیا را سره په چکچکو بدره کوئ. مشر روغانۍ صاحب ناست دی، بابا بخښنه غواړو. بیا مې دشتې ته باران راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی. بیا مې دشتې ته باران راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی. دا زموږ د ټنل ناخوا خلکو طرز دی، تاسو ځکه را سره ښه نشئ بدره کوئ. بیا مې دشتې ته باران راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی. مولا نشي خو علم د ځان نه جوړ کا، زویا تا ته مې قرآن راوړی دی. مولا نشي خو علم د ځان نه جوړ کا، زویا تا ته مې قرآن راوړی دی. د رحمان د رحمان د رحمان بابا غزلې درته وایم، ما یې ځان سره دیوان راوړی دی. اوس به ستوري رانه ټول په ځمکه توی شي، نن مې له پاکې اسمان راوړی دی. بیا د ژوند بیا د ژوند بیا د ژوند یوه ډالۍ درکوم تا ته، نن مې ځان سره خپل ځان راوړی دی. بیا مې دشتې ته باران راوړی دی، ما په خپل جانان ایمان راوړی دی. جینۍ روغ منګی راوړی د ګودر نه، خو د زنې خالې وران راوړی دی.